Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Mehfil Sadar Seb, Zamung Mashar Afrasiab Khatak Seb, Bashir Bilor Seb, Baz Mahmud Khan Seb, Tajuddin Seb, Ozama Dirat Mundo Azirino, Granum Algur Ajmal Seb, دا سنا دلت ډیرو خلکو به ویلی میو زمونږ نه مخکې یو پروگرام شو چې د اجمل سه مونږه ورځ منځري وو هغه ته مشاره کړو وو پاکوړي کې نو ډیرو خلکو دا خبره کوله چې پښتانه چې کم دی دا د مرګ نه پس خلک ستایي او د مرګ نه پس خلک یادوي خو زه به وایم چې شاید اجمل سه په خوش قسمتو خلکو کې وو چې هغه په جون په خلکو ځان منلی وو او هغه په جون چې په دې نړۍ کې او یوازې داسې هم نه چې تش په پښتنو کې د پښتنو خو د زړه سر خو په مترکي دنیا کې په قوم پرسته دنیا کې د هغه ځان ته یو پهچان و او په حقیقت کې هغه چې د کوم وخت نه راوتی و او د کوم دور پیداوار و دا شخصي اثرات چې کوم دی د هغه په ذهن چې کوم شوي و او هغه د نوې نړۍ او د نوې دنیا کومه نقشه لیدلې وه د هغې په بنیاد چې کوم دی نو هغه خپله مبارزه کوله او زه به دا ویم چې اجمل صاحب چې کوم دی نو هغه د شاعر په حیثیت نه بلکې د یو قامي او مترکي مبارز په حیثیت چې کوم دی ټوله دنیا یې پیژني نو ګرانو ملګرو د اجمل صاحب د شخصیت په حواله چې د هغه شاعري هم تاسو ګورئ که د هغه عمل ګورئ که د هغه نثر ګورئ او هغه د یو خوبۍ مالک نو بلکې هغه د وخت په جرنده داسې اوړی شوی و او هغه زور ظلم جبر د معاشرې د دومره نږدې نه لیدلی و چې شاید زمونږ په معاشره کې غریب سړی نوم پیدا کول دا د ټولو نه لوی اعزاز دی ځکه چې دلته که وسایل د سره یو مالدار نوم پیدا کول ډېر اسان کار دی خو چې چرته غریب یې ستا محنت او ستا کوششونه هم ډېر په مشکله خلکو ته ښکاري او چې په غریبۍ کې کوم خلک نوم پیدا کوي زه وایم چې اجمل صاحب زمونږ د هغې غریبو خلکو دپاره رڼا ده چې مونږ حوصله نه بیلو اجمل صاحب د خدای غریبو خو د خلکو د زړونو بادشاه او په نره باندې چې کوم ځان له نوم پیدا کړی او ګرانو ملګرو دا هغه خبره ده چې مونږ او تاسو ته حوصله در راکوي ځکه چې نوم په کردار پیدا کیږي نوم په نظریاتو پیدا کیږي نوم په سوچ پیدا کیږي کم خلک چې عرضي طور مخکې لاړ شي هغې ته مخکې تلل نه وایي عرضي طور ډېر خلک مخکې تلی شي دایمي طور هغه خلک مخکې تلی شي چې هغه رښتیا سوچ او فکر لري او اجمل صاحب د سوچ او فکر مالکو د سکول استاذي کړې ده د ټی بی مرض یې لیدلی دی د ملګرو په بیټکونو کې چې کوم دی هغه جوند کړی دی او هغه وخت چې د باچا خان د دې قافلې کله چې هغه د صوبې جنرل سیکرټري و نو په هغه وخت کې و چې شلیدلی کټ به پروت او په شلیدلي کټ کې به هغه چې کوم دی د دې ځینه ټوله صوبه چلوله او هغه اجمل صاحب چې په کوم محنت دلته کار کړی د اجمل صاحب مزاج ته چې تاسو ګورئ یو خو د هغه مزاج بیخي چې د خپل د خټې نه جوړ شوی چې د کم ټاټو بینه راوتی و د غریبۍ په جوند کې هغه چې کوم وخت تیر کړی و او هغه چې څه د نږدې نه لیدلی و یو د هغې عکاسي وه بل په دې ځای کې چې کوم جمهوري او مترکي تحریک روان و زمونږ د ملنګ بابا فخر افغان باچا خان د هغې سوچ او فکر نه متاثره د عدم تشدد او د مینې په بنیاد چې کوم دی هغه لار ښودله خو کله چې مشکل پیښ شوی دی نو په هغه کې چې کوم دی نو د خوشحال خان بابا رنګ ومو چې داسې زور هم بیا استعمال کړی دی چې خلکو ته بیا قلم خوړی دی او ګرانو ملګرو نن د دې ورځې د مانځلو په حیثیت مونږ د داسې غټو خلکو ورځ چې مانځو دا نه چې هغوی ته ضرورت دی دا مونږ ته ضرورت دی چې مونږ د داسې عظیمو خلکو ورځ مانځو او ځان ته وګورو چې مونږ د هغوی په سوچ او فکر روان یو که نه مونږ دا لار خپله کړې ده او که نه آیا مونږ د خپلې ملنګۍ ته غاړه ایښې ده او که نه آیا په خپله غریبۍ باندې نازېږو او که نه په خپل کردار باندې نازېږو او که نه
کنا مونږ چې کم دې سوچونه بدل کړی دي صرف مادي حالات هم ځان ته مخې ته ایښي دي زه خپله سوچ کوم چې که مونږ د اجمل صاحب په لاره باندې ځو هغه اجمل صاحب چې تلوم نو ما هغه د ملنګۍ په جونګړه کې چې کم دې په حجره کې ناست و او هغه حجره وه چې هغه کامي حجره وه هغه حجره چې په هغې کې د ناستو د کټونو چې کم دې درک نه لګېدو خو چې اجمل صاحب به ناست و نو حجره به پرې ښایسته ښکارېده او اجمل صاحب له به خلک له خلک حجرې له نه تله ځکه عظیمو خلکو له خلک ځي خلک د چا ځایونو له نه ځي او نه چې کم دی نو دیوالونو له ځي لهذا مونږه د دې ورځې په مناسبت سره که د اجمل صاحب د ژوند نه مونږ صرف دومره هم زده کړه چې دا خپل رزق به حلال ګټو خپله مرتبه به غلطه نه استعمالو خپل د نوم نه به ناجایزه فایده نه اخلو که اجمل صاحب دلته غوښتل نو څه به نه میلاوېده دا غریبي خو د هغه په یو منټ کې بدلېدی شوه هغه د قوم سره غریبي خپله کړې وه او دغه غریبي خوښه کړې وه د دې دپاره چې لوی خلک خلکو ته لار پرېږدي هغه لار چې کوم دی خلکو ته ورکوي او بیا هغه زموږ د ملنګ بابا فخر افغان باچا خان د لارې سپېزلی ملګری د ولی خان د لارې ملګری او د عوامي نېشنل پارټۍ د دې تحریک سره تړلی هغه چې په ټوله دنیا کې کوم مبارزه کړې ده ګرانو ملګرو هغه له خدای بل فن هم ورکړی و ډېر خلک د یو فن مالکی هغه چې کوم دی د شاعرۍ مالک و هغه د نثر مالک و خو هغه چې کله به تقریر کو نو د اجمل صاحب په وخت کې د اجمل صاحب د تقریر ثانی نه وه هغه به چې کله خبرې کولې یو په خپل ګیدرنګ پوهېدل چې چا ته به خطاب کولو په دې به پوهېده چې زه چا سره مخاطب یم یو په دې خبره پوهېدل بل د وخت په مناسبت سره ټیک خپله خبره کول دا د اجمل صاحب فن و او بل د هغه د خدای پاک ولې چې کوم انداز ورکړی و او کوم د هغه الفاظ و هغه هم چې کوم دی ټولو خلکو ته یاد به یې ډېرو ته او زموږ د کشرانو ته هم چې کوم دی د هغه د کیسټو په ذریعه به یادی اجمل صاحب چې کوم دی په دې اخیري کې چې چا لیدلی و د ضعیفۍ د کمزورتیا دا یو رنګ اجمل صاحب و او چې کله د ځوانۍ آب و تاب سره و او د هغه آواز و نو د هغه هغه آواز د ریډیو پاکستان نم خلکو اورېدلی و چې د دې پښتنې خاورې دپاره به یې خبرې کولې او د باچا خان د کافرې په بنیاد ګوډ ګوډ ته تللی و هم چې کوم دی د هغه آواز خلکو اورېدلی و او د دیزي مترکي تحریک چې دلته د خواریکښو د مزدورانو او د کیسانانو د تحریک پهچان و هغه تحریک سره هم چې کوم دی خپله وابستګي جوړه کړې وه هم د شاعرانو د تحریک په بنیاد هم د فکري تحریک په بنیاد هم د سماجي تحریک په بنیاد او هم ورسره چې کوم دی د سیاسي تحریک په بنیاد د اجمل صاحب چې کوم دی مختلف اړخونه دي او زه به د اجمل صاحب ګرانو ملګرو ډېرې خبرې چې هغه به خلکو ته هم کولې او د اجمل صاحب دا یو خبره چې ولی خان ته به یې کله عقیدت پیش کو او د ولی خان په حواله به کوم خبرې هغه کولې هم مونږ ټولو ته یادې دي زه د خپلو ملګرو ته دا خبره کول غواړم چې نن زمونږ د اجمل صاحب چې د ټولې نړۍ پهچان دی او د مترکي خلکو کې یاد دی او هغه اجمل صاحب چې کوم دی نو زمونږ د خیبر پښتونخوا د دې خاورې پیداوار دی او بیا مونږ ته دا اعزاز حاصل دی چې خیبر پښتونخوا کې بیا د نوښار پیداوار دی چې مونږ په هغه ځي باندې او ګرانو ملګرو مونږ ته د هغه هغه یو ځای یاد دی چې د چا سره به په بیټک کې پروت و نن به هم په هغې بیټک کې چې کوم دی نو څوک کینني نن به هم په هغه بیټک کې په کټونو کې څوک کینی اجمل صاحب چې به په هغه کټونو کې کیناسته اول ته به یې چې کوم دی نو خپله مفروتیا کوله د داسې غریبو خلکو د سره چې د هغه به خپله روټۍ به د هغه سره نیموله خو اجمل صاحب چېرته خانانو ته زور نه کړې هغه چېرته دې خبرې ته زور نه کړې بلکې د یو استاذ په حیثیت چې زموږ په پبو سکول کې په نیشنل سکول کې چې کوم دی نو هغه استاذي کوله او په هغه استاذۍ باندې چې کوم دی نو هغه ځان پاللو لهذا مونږ د هغې اجمل صاحب چې هغه کوم مونږ ته لار ښودلې ده او بیا په دې انداز کې چې هغه د دې غریبۍ د دې بنیاد نه راپاسي او د باچا خان د ولی خان فکر خلکو ته مخامخ کوي او د پښتنو له په نړۍ کې خپل مقام ګوري داسې یو وخت هم راځي چې هغه د دې پښتونخوا نه چې کوم دی د پښتنو لوی کور ته ځي او په لوی کور کې چې کوم دی نو هغه زمونږ سره په خوا کې وخت تېرو او هغې خلکو هم د دې خبرې ضرورت محسوس کو چې اجمل صاحب له خدای پاک داسې ژبه ورکړې ده داسې فن یې ورکړی دی چې په افغانستان کې هم د قبایلو سره خبره کې او د اقوامو قبایل سره خبره کې نو اجمل صاحب به ورته مخامخ کې نو اجمل صاحب یوازې دیزي کې نه په افغانستان کې هم چې کوم دی د پښتنو سره نیخ په نیغه رابطې او په هغه ځای کې چې کوم دی خپل کار کړی دی
لہذا مونگا دا اجمل سیب دا آغی سپیزل الاری پا بنیاد چی مونگ تیڑیر سلسرون لیوز کی با مونگا دا اجمل سیب پا شہرہ باندی خپل سیاست کو دا اجمل سیب پا شہرہ باندی با مونگا خلق متاثر کول او آغا دا وقت توازو چی پا کم وقت کی آغا خبر کردی دا او دا دی پا بنیاد باندی گران و ملگرو دا سمر مهم خبر دا وی کد بازون خکار نمن نشوی کده بازونو خکار نمنه نشوی سیاد جال بده هم پاتی نشی او کده زما شرعه تلاس واچو خوده گستا شال برانه پاتی نشی گرانو ملگرو دا تاسو صرف دا یو شیر روالی دا آغا الفاظو که شیر نده ویلی که آغا پا دی سخته که وقت نوی تیر کرده او آغا فکری طور دا دی فلسفه ملگره نوی دا شیر به سنگوی نوزه پخ پل خبر دا خبر کول غوارم چه اجمل سیب شعری دا غد مبارزی اکاسی دا دا اجمل سیب نصر دا غد مبارزی اکاسی دا اجمل سیب پا حقیقت که چکم ده یو پالیتیشنو یو سیاستدانو یو مدبرو یو ادیبو و سر شعرمو خدا غد پهچان چکم ده اغد خور عشقو دا وطن عشقو دا غریبه سر عشقو دلت چکم ده مساوی حقوق غستل او دا باچا خان فکر چکم ده پا دیزی که خورولو دا چکم ده دا اجمل سیب پهچان ده گرانو ملگرو دا دی یو سو ما تو گوڑو الفاظو سرا چی دا اجمل سیب سمر تعریف موشی دا دی وقت پا مناسبت سرا زبا دوم رویم چی یوزل دا دنیا نا تللشتا دا سی سوک نیشتا چی آغا با پا دنیا پا مخ پاتیش پیغمبران تلی دی ولیان تلی دی اصحابان تلی دی زبرگان تلی دی طول دنیا چی یوزل دی دنیا تراشی دا دا فطرت کانون دی چی واپس بزی ار سوک بچ کم دی نمری اجمل سیب پا جون کی دوم را سکڑیو چه آغا پا وجود با مل شی خو آغا پا فکر بانده نمری آغا دخپل جون دوم را سرمایه مونگ تا پریخه چه امری نه خو دوم را خبره با ضرور کم چه اجمل سی با پا مونگ که آغا خوشکسمته وی چه آغا با دا پختانو چه دا کم سخت پا مونگ بانده وقت را آغله ده ابل آره دا کوری تا چه مونگ تلو پا کبر کم چه کتا نو مونگوی چه اجمل سی خوشکسمته ده چه نن دا پختانو آغا زخمونه آغا تا نخ کاری زکه چه پختون نورم پا مصیبت که گیر شویده دا پختون وطن نورم چه کم دینو زخمی زخمی شویده نن چه کم دینو زمونگا جماعتون محفوظ ندی نن زمونگا اجره محفوظ ندی نن زمونگا سکولون محفوظ ندی نن زمونگ چه کم دینو قرآن شریفون محفوظ ندی نن زمونگ بچی چه کم دینو محفوظ ندی زمونگ نن خوینده مینده چه کم دینو محفوظ ندی نن زمونگ ده پلرونو نیکونو پتکی محفوظ ندی نن مونگ ده تاریخ داغی جبر او ده زور ظلم ده وقت نتیریگو چه ده ده پارا جگر چه کم ده زباویم چه اجمل سیب خوشکسمتو چه زمونگ نلار خو مونگ ده اجمل سیب سردار لوسکو چه تا کم خوب لیدلیو کم ده دشتگرده ده خاتمه ده پارا کم ده آمن ده پارا نیغ با پاغلار باندیزو ده سرونو قربانی باورکو مونگ چه کم ده نو پشاکی بینا